مسلمۃ الکذاب د پیغمبر علیہ السلام زمانہ کی دعوت کرے وا د نبوت او سره د نور مرګرو دی پیغمبر علیہ السلام مجلس ته راغلو خو دی بدبخت لک شاته پاتې شو نور مرګری را مخکې کړل او پیغمبر علیہ السلام سره ملاقات شو. دا پیغمبر علیہ السلام طریقه دا و چې میلمه به راغی نو هغه میلمه چې به رسوتو نو څه به یې ورکول ولا تحفې تحائف به یې ورکول. نو مسلمان مجلس ته حاضر شوی نو نور ملګري راغلي و نو هغوی ټولو لی تحفې پیغمبر علیہ السلام ورکړلې. بیا تپوس که تاسو سره نور څوک ملګري شته یو ملګری بار بل هم شته وی د هغه د پارندایي څه واخلی مسلمۃ الکذاب لیم څه تحفه ورکړله. تحفه هغه ته ورسېده بیا ملګرو ته چې تحفه درکوي نو لږ خو را مخامخ شو سره کنه. نو مخامخ شو چالاکو پیغمبر علیہ السلام تو ایستا کلمہ زویما دا کما کلمہ چته وینو دا در سره زم ویما او دا کم قران چته وے دام د سره منما او ستا بانګم ویما او ستا پشان مزم کو ارسل منما او بس دې مرګرو ته دوه نوې چې د خاري حکومت دې ستوي درې دې هاتو ته مال را یا دوه نوې چې مانا رسول دی او منه پیغمبر علیہ السلام ته دا کار دا الله دی والله زه اخیری پیغمبر رو لګلم ما نه پس بل پیغمبر ناراضی. نو دا غټولی خبر سمې وي خدا یو چیرې مام لګ وسره ومنه دغه یو ټکه پکې خراب شو چې مام ومنه. نو که یو انسان ډیر کولی خولی کارونه کوي او نورې عقیدې هم درستی وي اعمال هم درستی خو دې عقیده کې فرق چیرې پیغمبر علیہ السلام نه رستو بل څوک پیغمبر کی دی شی که د شاتو چاټه ډکوي او غټ چاټه د شاتو نه ډکوي سه معمولی غندې مصبر پکې ورواچې نو د شاتو هغه خوند به ټول ګډوډ شي مصبر دی. نو دا غلط عقیده ترخه د ټول خوږوالی ختموي. الله پاک دې زمونږ استادو د عقیدې حفاظت وکړي دا خدمت نبوت د پاره ټول مسلمانان هر ډله کې دي هر پارټي کې دوی کې د ټولو اتفاق دی. صرف دا یو قادیانې دا پکې مخالف دی او دا نور ټول مسلمانان متفق دي. دا قادیانې دا را لیدې کافرانو انګریزانو را لیږلې دي مسلمانانو کې دا سګنو خو انګریزانو دا سیس پیدا کړ او انګریزان زمونږ په خوانی دشمنان دي ټول ملک قبضه کړو. نو بیا دا دے دا مسلمانان دا انگریز خلاف شو او تحریک اوچلو او جہاد شروع کر کافرو سره جنگی دل انگریزانو سره انگریزانو بیا قید و بند او سزاگان ورکولی. نو دا تو رمزو بابا جی صاحب خلاف ام ورنٹ قوتو چی دیم گرفتار کیا ناغوی چی زخو گرفتاری نورکوما چې د دوی په جیلونو کې او قید و بند کې هم خو زه به د آزادو علاقو کې د دوی خلاف جنگ کوم جهاد به کوم. نو هغه سره د ملګرو د جهاد اراده وکړله او هغه سره خپل موریدان شاګردان وغیره تلل. یو تمانځو کې یو هلک او هغه ته به ماما دین وي نو دا دا کونډې سوی به هم وته وي نو د هغه مور کونډه وه نو هغې بابا جي ته وي چې دا زما سوی ځان سره مه بوځه دې ما سره پرې نه بابا جي اجازه ته کوي ته د مور خدمت ته پاتې شه. یو بل نوجوان هم هغه هم پاتې نو ټول خلک د دې ځای نه لاړه د علاقه داسې خالي پاتې شوله. دا یو نوجوان نوروز نوم او دا بل ماما دین نه دوی به پټي ته تلله او راتلله او هر ورځ به دا خفقان کو چې تورنځو بابا جی به سونه سختو کې موږ دلته په آرام او په راحت کیو دی به دا خفقان کو. نو نوروز او ماما دین دواړه پټي ته لله للبا یو د سین نه دی غاړه پټي او دا بل بل غاړو یو ځل دواړه لاړل. نو دا نوروز په پټي کې لږ ساعتې ګپ شپ ولګو او بیا ماما دین وې زه خپل پټي ته ځم وې زه په مخه دی روان شه. چې روان شو لږ سات پس یو انګریز راغی او دلته کې د ډېرو کبانو ډنډو ډکم ځای کې دي
نوروز و تدا سے وقت نواتی آغالک روان دی پمند ورش آقا تا معلوم دی مامادی نے وقت یاد کنو آقا پمند مند ور آگئی مامادی لے آواز اور کہا لکھو ادل تدا لے کبانو ڈنڈو نا کم دیکی آقا چی وطو کتنو وی پیجا چی کافر دی دشمن دی مسئلہ سے ورلان دی کو اچھتے کو را اخلاسے کو اور دا پاسا پکین آستا پر سادر رواقشتا اور دے مرے کی وطا وروا چوتی زندے کو اوزان پس ایراخ کاغ درون کافر چی دا سی ایراخ کل کئی اوچیٹا کئی وزن چی را کاغی اور پسین پوری وطا خپل پٹی تا آل تسادین کی را اخلاس کو دا غٹ غٹ چمان ایراخشتا پا غی پر سر سر بیشتا اور دا نوروز پا دا اخور پا غی دیوال اوچت والاو آواز بے اور کئی ٹنگ شما مدین تا چی دیرا کاغی سادین تا ٹنگ شما مدین تا چی دیرا کاغی سادین تا ناغیل تا کہ سٹ وٹ پر نو دا کافر چستا پا عقیدہ باندے حملہ کئی نو ہر قسم کافر شی نزان و تا ماما دین کاؤ بس سادین تیرا کاغی دے دے کہ تا اس تا خبر اتری اوشو لے دا ختم نبوت تا پارا چا ہر قسم تعاون امداد اخلاص وی او دا مشران کم الار دا تخین باغی کی تعاون امداد پا اخلاص باندے کوئے آئندہ قومون دا پاراون دا یو کل لار پا جوڑا شی استاز پا دے جوڑا کڑے لار باندے چاہ گوئی دا دین خدمت کی ناغے کے بستاز دا ٹوڑا سوا بھی اللہ پاک دستاز دینی خدمات او جذبات پا خپل دربار کے قبول کی